बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नख़े मंसरा, ज़ैम मोहम्मद फ़हीम, ज़ैम इरफान खान। नन रोज़ मशरक अखबार न शोरो शुआ, तो मशरक अखबार चिकम सुपर लीड खबर दे आगा पटोल सोशल मीडिया बांधे नन रागले हो, हर यो कस शेयर कहो, हर यो कस तो पूछना कुल चखिर दे सुबह के रवान से दी दा खबर रखड़े दे दमुंगा सीनियर सहाफ़ी और हेल्थ रिपोर्टर जाहिद मीरुखेल से, और दे खबर के दादी चे नन न पस दागा तजवीज मखे तरागले दे चे सोख हम पहक उरसी न दाग चिकला पोस्टमार्टम कीगी मुर्दा खाने तलाश राजी न द पोस्टमार्टम द पारबा आगा पिंजीश जरा रुपए फीस जमा कई मुर्दा खाने तच लाश राशि और आगा लाश अल तक यो रस द पारा प्रतई सलीरिश घंटे प्रतवी दागे फीस बा 1500 रुपए यो निम जर रुपए भी आओ कचासरा जिनसी तशद्दुद कीगी जिनसी ज्याते कीगी मुंगा गुरु से मौसमों से ज्यादा की लगे दे नो आगा बा अखपल दाग टेस्ट दपारा पिंजीश जरा रुपए जमा कई हरमान साहब जायद साहब मुंग सरा दे हमारी नब तपोजु को जायद साहब बड़ा शुक्रिया तासु मुंगला टाइम राख दा खबर नन पूरा सोशल मीडिया बांधे खोर शेवे दे हर यो कस है शेयर कई दा फैसला चा कड़े दा और पकम बुनियाद बांधे दा फैसला मखे तरागला बिस्मिल्लाह रहमान रहीम द फैसला द खैबर टीचिंग हस्पताल बोर्ड ऑफ गवर्नर्स कड़े दा और चूंकि खैबर मेडिकल कॉलेज दागे दलान दे दे और खैबर मेडिकल कॉलेज के डिपार्टमेंट ऑफ फॉरेंसिक मेडिसिन द पारा द फैसला शवेदा और द फैसला चदा द फैसला शवेदा द दे मिनट से कम रागली दी आगा चूंकि अस्पताल यो खुद मुख्तार बॉडी दा आगा हर किस्म फैसला को लेशी उमदग बुनियाद बनेगी वो फैसला करे दा उदाग फैसले ना खाली दागा कौल द पार अगी डिपार्टमेंट तोकम से मुतलक दग दी अगी ते खाली दग करे दा वैना करे दा खाली खबर कर दी नो दा यो फैसला हुआ सीधा अगी करे वा दा पोनतीस जनवरी बने चिकम इजलास है द खैबर टीचिंग अस्पताल द बोर्ड ऑफ गवर्नर दा पागी के दा डिसीजन से हो हो चूँकि फ़हीम साहब ताउस तो पता चले लसनों मिनट्स कम अज़ कम 15 रोज़े 20 रोज़े पदे की लगी नो दाम पागा प्रोसेस के और ब्याद दे काफ़ी चेदा बड़ा ऑफिसर्स था हम रसेदले वा उमा का पाए के चकम दे नो मात हम बाजे सोर्स ससिजुना रखड़ू और माला गे बुनियाद बने दा स्टोरी कड़े वा जमा यवाज जमा दा पारा ना जमा पा ख्याल बने नंज सुमर खल को हम कतली हुई कम चे द तेप खबर पुएगी या मेडिकल लीगल बने पुएगी या कम वकीलान दी या पुलिस अफसरान दिन वगैरह वह बिल्कुल दे फैसले पता लगे दिली चारा दा फैसला बरूस तो सुमरा खतरनाक नतज जान न पार रवड़ी नन खुमाऊ कतल चिडेरो डॉक्टरानो पर सोशल मीडिया दा मशवरे हम और कवले चे आइंदा द पारता सुजान मोहताज साथ कद से पोजिशन राशि नो ब्या बस्ता सो वाल उठा कवलो द पारा दा हम यो जरिया खल को ता लास के राशि नो फहीम साहब दा दे बैकग्राउंड के दा फैसला शवे वा दा फैसला शवे दा उस दा सिर्फ गवर्नमेंट सर इख्तियार दे अगम सिर्फ वजीर आला सरा चाहो वाड़ी और अगर दा वापस करी वो अगर दा वही शेयर दा फैसला मंजूर ना दा अदरवाइज जाहिद साहब जी कम खैबर मेडिकल कॉलेज दे या खैबर टीचिंग अस्पताल दे पेशावर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स दा फैसला कड़े दानो आया कि उससे यो मड़े उशी आओ ब्याद हगे पोस्टमार्टम जरूरी हुई अवागे के वक्त हम कम हुई और आया दागर द मुतासरीन उसरा दागर दलवाहिकीन उसरा व रसा उसरा खल को सरा दुमरा पैसे ही नवी चासर 50,000 रुपये नवी पागा वक्त की अवागा पैसे ही न जमा कही नो आया दागर बड़ी धागा ब धागा लाश बा पोस्टमार्टम नहीं की गई जमा पा ख्याल खो पोस्टमार्टम खुबोशी खो दागे पैसे चकल अब मड़े उड़ी नुचे उड़ी नुचे तरसो पैसे नहीं और कड़े नोखपल मड़े नशे उड़े जमा पा ख्याल मैंने पोस्टमार्टम खो बजक उसी चे के देशी दागे टाइमिंग अगे ख्याल उस चेरा दुमरा टाइमिंग के ब्या मुंगना शवाहिद जाए की गई या ब्या मसला जुड़ेगी नुआ खो डॉक्टर्स को बदाऊ की खो जमा पा ख्याल माने ब्यादा पैसो चकल जमा कहलो टाइम राशि नुआ टाइम के वह ब्यादा डेरे वो शदीद मसला राजी इरफान साहब देखी डेरा खतरनाक मसला दादा चे द डेर वक्त ना अदालतों ने तदा शिकायत ते चे कम मेडिकल लीगल के सुन दी मतलब सोख पटस बानी ओलेगी या जख्मी शी द दुश्मनियान उदा के सुन ची दी दे के द डॉक्टर गवही डेर ज्यादा जरूरी भी कम चे मेडिकल लीगल शोबा की भी मेडिकल इमरजेंसी के चे कम डॉक्टरान दी द शोबे वाला दागी डेर जरूरी भी चे अगी अदालत की गवही वर की द डेर वक्त ना दाए सिलसिला रवाना हुआ चूंकि मेडिकल लीगल सिस्टम पर खैबर पख्तूनख्वा किश्त देना सिर्फ यो सो अस्पतालों के दे नो अदालतों दावेली उचे बाकायदा तासुर दी और निज़ाम जोड़ के जगह चपल रीडिंग के अस्पताल ने यो केस राशि नो ब्याच मुंगा अगा गवाह द पारा सड़े रगवाड़ू नो अगर डॉक्टर ब्याप बुनेर के पोस्टी
نو دا څنګه خبره ده نو د دې لپاره بیا په 2018 کې باقی دا ګورنمنت دا فیصله وکړه چې د محکمه قانون د لاندې د دې یو خود مختار ډایریکټریټ میډیکل لیګل ډایریکټریټ جوړ شي او داغه میډیکل لیګل ډایریکټریټ د لپاره بیا په ټولو ضلعو کې دغه وشي او خو هغه کې د پیسو څخه خبره نه و چې غنی خلکو باندې به فیسونه دغه شي هغه کې خدا خبره و چې دا سپیډي ټرایل چې کوم دی انصاف تر صحیح چې کوم دا هغه په لګ د دې دا ټرایل چې دی دا تیشي او د دې لپاره سہولت جوړ شي دا غي په ځای باندې چې بجای میډیکل لیګل سسٹم او جوړ شوی وي هغه ډایریکټریټ قائم شوی وي هغه کیډر د ډاکټرانو د پاره جوړ شوی وي دا غیب په شابانه او د فیسونو عرفان صاحب د فیسونو بیا لاګو کېدل نو دا بیا غ ډایریکټریټ کولی شو دا بیا د غی اختیارو او اوس څه کم کارو شو نو دا ظاهر خبره ده چې زید صاحب دغه بل کم چې نقطه ده جنسي تشدد حواله سره چې چا سره جنسي زیاتې شوی نو د هغه چکلا میډیکل جانچ پر کیږي یا د هغه رپورٹ مخه درازی نو 500 روپے با تاسو لیکلی چې دا غوی نو هم غستلې کیږي خو چې کم پولیس په شک کې ککړ خلک وی اته وی لس وی پنځلس وی شل وی دیر شوی د دې کیسونو مخه درغلی چې بای کې سلوی کسان هم گرفتار شوی نو آیا دا سلوی خت کسانو دی نه میچ کولو د پاره با د ټولو هم د یو یو کس نو 500 روپے غستلې کیږي بالکل دا غیر د پاره به د هر یو کس نه صرف ګوره یو اغه کې بیا ویلی شي چې کوم جزئیات سره مطلب کوم ویریشن سره به دا غي ټیسټینګ کیږي اغه ویریشن پیکیج دی او چې یاره مثال دا سلور قسم جزئیات سره چې موږ ټیسټ کوو نو د دې به دومره پیسې 25000 روپۍ به کده دین ادا سی واقعي نو بیا به پر سیمپل 1000 به اضافي بیا دی جمع کوي او مغه یو ټیسټ کې مطلب یو بل ویریشن باندې دی ٹیسٹ کئی نو داغے دا پارا با زما پا خیال زچے پی سمرا پوشے نو داغے دا پارا با دا 1000 سیوائی عرفان صاحب دیکھے خبر دا چھو ٹولو غٹا مسئلہ دا با جوڑ شی چې یو څنګه تاسو ویل د غریبو خلکو ته خو مسله دا کم سړی چې مړ شي او هغه مثال په تور باندې نامعلومه دی نو یو خو چې هغه مرده خانه ته راشي د فریزر د پاره نو دغه 1500 روپۍ خرچال ته سٹارټ شو دویمه خبره دا ده چې هغه سړی په اوس ماټم به څوک کوي پولیس به کوي دا پیسې به پولیس ورکوي کنه بیا چې هغه سړی شناخت وشي د خلکو شناخت وشي بیا به هغه خلک دا پیسې ورکوي دا یو ډیر لکه کلیریفیکیشن دی کنه تاسو ذکر وکړه د پوسټ ماټم حواله سره دې کې سر رعایتي پیکیج هم دوی آفر کړی دی پیخور خلکو د پاره یو خدای شه دا آیا صرف د قیو زیدي چې کوم ځای کې مونږه دا پوسټ ماټم کوو او بیا د پیخور خلکو د پاره دا رعایتي پیکیج ولې دی دا 400 خلک بس کوي د نوخه خلک چې کوم نږدې دي ابس کوي او کم کس چې کوهستان ناراضي چترال ناراضي ابس کوي ګوره فهم صاحب د صوبې په ډېر هسپتالونو کې د دورځې د پاره دورځې د پوسټ ماټم تنظیمات شته التا نارمل چې کوم پوسټ مارټم یې غکیږي خو هغه ټول پوسټ مارټم سیستم هم دلته لینک دی د فرنزیک میډیسن چې دی دا د هغه سره لینک دی او هغه مثال په تور د هغه یو بل غټه وجه دی کې دا کیږي چې ډیر زیات کیسونه چې وي په صوبه کې هر ځای کې چې څومره سیریس کیسونه وي د غشان د ډزو دا زیات تر پیښور ته راځي پیښور ته چرایشي د دې اخیری ځای چې دی خیبر میډیکل کالج دی د کشان کوم بیا دا وګورو دا نشئی خلک چې کم ملاویږي نامعلومه دا خلک چې بیا فریزر ته ځي نو د دې بم بیا 1500 روپۍ چارج کیږي نو د کشان ډیر قسم د سیزونو چې زما په خیال بالکل د دې خورو ضرورت نشته او هغه دی لاګو کړو په خلکو باندې دی کې به د څنګه چې تاسو د سیکسوال اسالت خبر وکړه نو د هغه کې دا مسله ده چې مخکې نه دا یو ډېر مسله روانه و چې چاته به تاسو ویل چې میډیکل وکړي نو دا هغه خو یو ډېر مخصوص ټیم یې هغه مخصوص ټیم کې هغه میډیکل ونه شي نو بیا به هغه نه غټه مسله جوړې دا اوس خو بچون کې 25000 روپۍ هم ډېر ضروري وي نو دا به ورکړي نن خلکو ډېره تبصره کړې و بعضي خلک چې یو څو کسانو د دې په حق کې چې هغه دا خبره کړې و چې دا فیصله په خلکو لاګو نه ده دا ټولو خلکو باندې لاګو نه ده نو واقعي دا په ټولو خلکو لاګو نه ده دا په خلکو لاګو ده چې کم متاثر شي د چا څوک مړ شي او یا هغه نامعلومو کې مړ شي نو دا هغه سړي لپاره متاثر ده نو دینه به د پولیس او د عدالتي او د هسپتالونو د ټولو به مسلې جوړي کېږي هر یو ځای کې ډېر زیات فاینانشل کرنچ دی هر یو کس وایي چې ما سره پیسې نشته زه تنخواه نشم ورکولې زه اخراجات نشم پوره کولې اخر دغه اولس نوې فیسونه لګول ولې ضرورت راغی فنڈز نه ملایویږي حکومت لخوا د ادارې ته یا د اداره په خپل فنڈ جنریشن د پاره دار سکی لګیا دا
ګور فهم صاحب کومنګل کوند کې مخ کلا شو دي کې صرف د فرنزک شوبه چې کومه دا یا ډي ان ا شوبه چې دا کم دا مونږ ویل شو کې یاره د لپاره د فیس باز ټایم د کې کې د فیس او کې خو دې شو نو زما په خیال دغه صدمره ناجایزه خبره نه و ډي ان ا کې دا کې دې شو خو اسپیټال چون کې ازګه په خساره کې روان دي فهم صاحب چې اومدا اسپیټالونو د 2015 نه چې اومدا کوم اسپیټالونو اومدا میډیکل کالج او اومدا په سرکاري طریقه باندې چلے دو اوس مسله دا وشو چې بدی ہسپیٹلس کی چکل دا خود مختار شو دا غین پس دا کارو شو چا سرکاری سٹاپ عمل تا موجود دے او دی خپل سٹاپ ہم برتی کڑے دے نو ٹوٹل صرف سٹاپ تے التا نو اور نور التا ہی سم نشتنو دا سٹاپ دا پارا دا تنخواہ گانو دا پارا دا پیسو ضرورت تے او پیسے پیدا کولو دا پارا دا یو بہترین ذریعہ و زما پا خیال دا چونکہ زیاد خلق دا گنی چیرہ دا ڈس بانے ہو لگی یا دا غو لگی دا مجرمانہ طور غندگی دا گئی او دی دا برداشت کولی شی یا پکار دے چی دی دا برداشت کی نو ایز ای سزا طور بانے دا گڑم چی دا خلقو لا یو پکار و چی دی خلقو لا دا ور کی یو سزا سید صاحب چې کوم د خیبر ټیچنګ هسپتال بورډ آف گورنرز دی هغه دغه فیصله کړې ده تاسو وی چې دغه فیصله ریورس کېدو یا واپس اغستو اختیار وزیر اعلی صاحب سره شته کاغه وغوړي نو دغه فیصله واپس کولې شي بورډ آف گورنر په دې فیصله باندې کول باندې ولې مجبور شو آیا الته هغه ته د مالی مشکلاتو سره مخ دي او آیا بیا سر رپورټس د سیدی چې د ورځې په دغه پوسټ مارټم د څومره خلکو کیږي دوه کیږي درې کیږي پنځه کیږي لس کیږي بالکل عرفان صاحب منگا دا صبح خبرو کو نو زما په خیال کمنگ سره پیخور کی وګور نو کمنگ روزانہ بنیاد باندې کم د قتل واقعات وا چو ک پیورس کی پنځه کسان رینو غ ټولو پوسټ مارټم کیږي د کشان تک هر ځای کی چې څومره قتل رپورٹ کیږي سشوی وی دا اگے کی بلې او مزه خبر اف عرفان صاحب هر وخت کی کتا سو ردلی وی کله چې د منشیات ټیسټ کیږي پولیس سره کسانو نیسی هغه د منشیات ټیسټ پکو نو هغه مخ کې بوتل د هغه د یورین او د بلډ ټیسټ وو شو نو هغه ټیسټ په دومره پیسې نه وی 150 په یا به ویم نه نو پولیس په ډیر پاسانه باندې هغه ټیسټ کو اوس د هغه د پارم چې د زما په خیال 18000 روپۍ د هغه د پارم مقرر شوی دي نو اوس خېټه سپاکه سٹمک سپاکه یا فوډ پوایزنګ وشي نو د هغه صورت کې یا د شراب او یا الکوهل یا نور سیزونو نشه پته لگے نو هغه د پاره به هم پیسې ورکه اوس نو دا بیا پولیس زما په خیال پولیس ته کار ډیر آسان شو غي بوز دا سيزون اټو کین نه به پوسټ مارټم له سوق بوزي او نه به دا اویډنس له سوق بوزي زګه چې پیسو مسله بي تا اوس ګرګ زاهد صاحب چې کلا پولیس کم کار دے یا خلق نیولې کیږي خلکو باندې عرفان صاحب هم ذکر وکړه چې شک وي د پولیس اگر راونی سي دا وی ډي ان ا ټیسټ کیږي خبره پیسو طرف ترالا سرکاري نظام دے یو غریب کس دے داغه کور کې داغه ماشومان موږ قتل جسمره ماشومان دی وخت کې جنسي ذاته سره ښکار شوی دی داغه ټیسټ هغه نشي کولې پولیس سره هم فند نشته ری هغه ځان لګاړو کې کم تیل چې هغه د یو نه بل نه پیسې غواړي څنګه کار روان نه تاسو ته لګی نه چې دغه پیسو د وجه نه به د انصاف ملاوېدو کې نور هم تاخير کیږي معاملات به نور هم ځنډيږي بالکل کم خلکو سره چې پیسې نشته هغه د انصاف لګ مشکل شي او کم خلکو سره چې پیسې شته هغه ته ډېر لارې ملاو شوی د دې ټیسټونو په دغه باندې باغی ته ډېر اسانه لارې ملو شي ځکه چې دلته تاسو ته پته ده ډېر خلک غریبانان دي او کم چې د متاثرین دي هغه زیات تر اکثر د کشان خلک وي چې هغه سره پیسې نه وي نو دا اوس فهم صاحب کو زما په خیال باندې کو حکومت وغواړي نو دا فیصله واپس کیدای شي او کونه غواړي نو کیدای شي چې دا یو سو ورځو کې بس خیبر میډیکل کالج د دې حواله سره یو نوټیفیکیشن جاری کی او دا فیصله په ټولو خلکو باندې لاګو شي مزاحم صاحب چې کم د خیبر میډیکل کالج د نو آیا دس از هم اعداد شمار شته چې په یو پوسټ مارټم باندې دغه خیبر میډیکل کالج څومره پیسې خرچ کیږي ګوره عرفان صاحب په پوسټ مارټم باندې چې کوم موږ کا خرچه کوو نو هغه بیا د سیدا چې د دې خرچه په دسې باندې حسابيږي چې لکه مثال په تور باندې یو کمره دا پاغه کمرې کې څومره مشينډري لګېدلې دا پاغه کې څومره ډاکټران د ورځې مثال یو ډاکټر کا پوسټ مارټم کوي یا دوه ډاکټران دي داغي تنخواه د ورځې څومره جوړيږي پاغه بجلی څومره یوز کیږي پاغه نور خودي سه کوئی پند نه استعمالي کنه او چیر پاړ دی او غدغه کیږي باقي چې کم ټیسټینګ کیږي او بیا په لیب کې کیږي فرنزک ټیسټ چې کم کیږي هغه بیا روستو یو دغه دی اټاپسي چې کم ادا عرفان صاحب دا خو عام یو نارمل روټین دی د دې خو زما په خیال باندې چې کم ډاکټر
ته حکومت پیسې ور کوي تنخوا ور کوي او خډیر ډیره زیاتې غټه تنخوا غانې دي نو زما په خیال ډاکټر دا نه وایي چې یاره د دې فیس وصول کړي شي نو د دې نه پس پس د دې دغه کومه نو د کې مخکې هم د پوسټ مارټم لپاره داسې پیسې نه وي او نه پیدا سه خرچه راځي خرچه په عمده کده کم چې حکومت بلډینګ جوړ کړي دی کم چې بجلی ور کوي کم چې معمولی غونډه کې مشینری دا یا بیډ پروت ته او یا فریزر کم لګیدل دی بس دا خرچه دا غه چې د ورځې هر څومره جوړیږي دا خرچه پر راځي تاسو به زاید صاحب معلومات هم کړی وي دغه چې کم پریکټس دی وخت کې مونږه خیبر پختونخوا کې شروع کو لګیایو چې دا پوسټ مارټم دا لپاره به هم خلک پیسې ور کوي جنسي زیاتۍ لپاره به هم خلک پیسې ور کوي خټه صفا کول لپاره به هم خلک پیسې ور کوي یو مړی ښخ شوی دی هغه د رئیسو لپاره به هم دی پیسې ور کوي د دې مثال چرته بل ځای کې شته باقی ملکونو کې یا باقی صوبو کې پاکستان کې آیا دار سے کیږي لګیا دي ګوره فهیم صاحب زما په خیال کې دی شي نورو ډیرو ملکونو کې دا مثالی خداغي کې دا کې دی شي چې هغه کې ریفرنس لیب کې دی شي مطلب اوس خیبر میډیکل کالج ته لاړم هغه مانا یا 400 یا 500 یا 200 کم چې ریټ ته دسه خو نه و 400 فری و بالکل کنه هو چې کم 300 یا 200 یا 100 ورسه چې ریټ هغه به ما ورکو التبا خبره ختمه شو ما به خیبر میډیکل کالج نه یا د پاکستان د بلې لیبرټری نه ریپورت واغستو بیا کدا غینه پس په ما به په ریپورت باندې شک او یا به قانوني تور باندې غی کیسه مسله و نو بیا به کما د بل لیب خدمات غستنو غی ته بیا ما پیمنٹ کو جی جی ٹھیک دا اغه لیب بیا دوم کې دی شو اغه بیا په پاکستان کې لیب کې دی شو اغه په امریکا کې سی ڈی سی والا چې کم لیب دی اغه م کې دی شو نو اغه قومي اداره صحت په اسلام آباد کې چې دی اغه م کې دی شو نو دا دغه پاسیبلیټی موجوده ده چې هغه ټایم کې تداو کړی شي فرست اټیم کې خو زما په خیال باندې دی وی چې په پنجاب کې دا صورتحال شته خو که حقیقت خبره ده دا چې په پنجاب کې خو څه پورې ایم ټی آی اکټ هم نشته دی نو دا غي په وجود بیا څنګه دا سيزور شته فرنزیک چې فرنزیک فهیم صاحب لګ ګران غوند کې علم دی د دې خلک هم لکم دی اغه کې سړې تاسو ته ما څنګه ویل چې څنګه ډی ان ای کې دغه سيزونو کې سړې لګ دغه کولای شي ټیک دا فیس خوده شي اغه لګ غوند کې ډېرې غټې خبرې دي خو دا ابتدایي چې کومې خبرې دي سیکسوال اسالت شو یا پوسټ مارټم شو اٹاپسی شو صحیح ځای ته چکم تاسو مونږه بار بار ذکر کوو د ایم ٹی آی ایکټ لاندې د خیبر ټیچنګ هسپتال بورډ اف گورنرز دی نو آیا دا په ټولو فیصلو کې اختیار مند دی او آیا که دوی سره څه قسمه فیصله کوي بورډ اف گورنرز نو آیا بیا په دې کې د هیلت ډپارټمنټ څومره رول دی محکمه صحت په دې کې خپل کردار دی یا آیا دوی د خپل سفارشات خپل تجاویز اول د محکمه صحت سره ډسکس کوي یا دی تر لګي کنه دوی بس هر څه اختیار مند دي او خپل فیصله په خپل کې د هر څه عرفان صاحب تاسو ته لږ وخت مخکې نه یاد وي د اکسیجن واقعیا چې شی و دا غیر نټول صورت حال واضح کیږي اکسیجن واقعیا کې د هیلت ډپارټمنټ دوا افسران چې کم دي هغه ثابت شو چې را د دې غلطي و هغه دوا افسران چې کم دي اغي دا ونه کړ چې ګورنمنت ته ویل چې دا تاسو لره کوي بلکې په خپل آرډر باندې دا غزه نه فارغ کړو د ګریډویټ د ګریډ 20 افسر چې دا غزه نه دغه ختم کو ملازمت او غیر فارغ کو او غیر هیلت ډپارټمنټ ته واپس کو د دې نه پته ولګېدل چې بورډ اف گورنر آزاد دی د ایم ٹی آی ایک د لاندې پدې کې هیڅ کم تاسو دین اندازه ولګوي چې یو بورډ اف گورنر په 5 لاکھ او 10 لاکھ روپو پورې دی او سړي برتی کولو اختیار لري نو هغه څنګه بیا دا اختیار نه لري چې مثال په تور باندې تاسو ته مویل چې دا یو آزاد اداره ده اغه دا فیصله وکړه خو بد قسمته سره دا کارو شو چې دا خبر ما ته غوتو تراغه او ما خبرو چلو کني دي یو سورزو کې باندې کې خاموشه کې نوټیفیکیشن شوی د دې نه یې چاتم څه تکلیف نو نن خو چې مونږو قتل زما په خیال چې کم د هیلت ډپارټمنټ حکام دی یا د ګورنمنت اداري دی غي خو بالکل خو چین کی بانسری بجا رہے دا غي خو هیڅ مسله نه و زما خو لګیدل دي دوه خبرې دي یو دا چې د ریاست رول چرته لاړه چې کوم کسان زپل خلک تی دا غوی سره دومره پیسې شته دي نه نو آیا ریاست با غوی د پاره څه کوي او بل خبره چې کوم موږ خو ګورو چې لس لک روپو پورې با ستاسو علاج فری وي بیا با آیا دا ټول ټسونه هم آی کې شاملېږي نو ظاهره خبره ده دا ټسټونه خو به داخل مریض د پاره شاملېږي چې سړی مړ شي نو خو بیا داخل نه هغه خو بیا بل ځای کې داخليږي نو هغه خو دا نشي کېدلې غریب کس لکه بس بیا سوکه تاسو ولا نشته زما په خیال باندې فهیم صاحب تاسو د ریاست خبرو کړم موږ به ریاست خبره نه کوم بلګلاند د ګورنمنت طرف ته راشو ریاست ډیره غټه خبره دي موږ بلګلاند راشو ګورنمنت څه دی
کم گورنمنٹ خلق تا تحفظ نشور کولے نو داغه نو تس سوال کې چیر مثال په تور روزانه بنیادونو باندې تاسو دا واقعاګانې ګوره نو داغه بنیاد کې تاسو څه ویلې شي چې جوندی سړی تا دغه نه ملاویږي تحفظ نه ملاویږي نو کاغه مړ شي داغه نه بیا څوک 25000 والی نو ما په خیال صحیح ډیر زیاته ډیر مننه زاهد صاحب څنګه درته ذکر وکړه چې د ژوندۍ کا ملاویږي نو د مړټ کستا به انصاف څنګه ملو شي بهرال دا ټولي فهم صاحب دغه اوسې خبره ده چې کوم ځای والا واقعیت دغه هم دی فهم صاحب خو د مړی والا هم ټول چې کوم پدې کې دی نو د هغه تعلق دا چې څوک کومل سیچا سر جنسي زیاته وشي سو پر چې تاسو 25000 روپے نه ورکړي نو د هغه په پوسټ مارټم نه کیږي به تاسو ته رپورت نه ملاویږي او اکثر د هم شوی چې څوک د 25000 روپے ځای باندې 15000 روپے ورکړي پورا رپورت بدل کی دغه تاریخ کې موجود دي دغه واقعیات مخې ته راغلي دي زه به دې خبره باندې نه پوهېږم چې په نوي پښتونخوا کې مونږه نوي نوي کارونه ګورو په مړی باندې به هم تاسو پیسې ورکوي سرکار وایي چې مونږه هیلث کارډ اناؤنس کو مونږه فری علاج ورکو نه پوهېږم چې حکومت هر څه فری کوي امداد هم زیات ورکي د وفاق د سات طرف نه هم زیات امداد دوی د صوبای حکومت د طرف نه هم زیات امداد دوی ځانته یو ډپارټمنټ جوړ شوی دی بیت المال ډپارټمنټ ځان لده دلته زکات ډپارټمنټ ځان لده هغه خلکو ته هر کال پیسې ورکي په لکونو په کړونو روپ ورکي خو دغه باوجود غربت چې دی فهم سه هغه کمیګینو هغه کې اضافه کیږي زبرې نتیجه باندې رسیدلې ماج سرکار کمی فیصله هم کوي هغه د هغه سره اټیچ ډپارټمنټس هغه نه بالکل نس رائے اخلی نه هغه په دې کې اعتماد کې اخلی او کمی فیصله چې څومره هم کیږي هغه مفروضو باندې کیږي فیکټس اینڈ فیگرز اعداد و شمار د سرکار سره نشتا باوجود د دې چې د بیورو اف سټټیسټکس ته ځان له ادارې دي هغه باندې ډیر زیات خرچې کوي خو هغه سره هیڅ قسمه اعداد و شمار نشتا او یو موضوع چې باغې باندې به ډیبیټ کوو چې یو سروې شوې ده او د خیبر پختونخوا د مختلفو محکمو د افسرانو نه سیکټرانو تپوس شوې ده چې تاسو دا ډپارټمنټ څه مقصد د پاره جوړ شوې ده درې کالا پر دغه ډپارټمنټ کې ناس سیکټری سیب ته دا پته نه لګي چې زه د ډپارټمنټ سیکټری هم زما دا ډپارټمنټ څه مقصد د پاره جوړ شوې ده او د لمات دی کې ماته مخکې څه کارونه کول پکار دي د مې طرف ته زو او نوې پښتونخوا ده او نوې نوې کارونه پکې کیږي وړه شان د ماخلو اوس دا پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو لس کالا پوره شو یو لسم کال روان دی او وفاقی حکومت مونږ لا نوې ان اف سی ایوارډ را نک تیر حکومت هم خپل 15 کال تیر کړل هاي کې هغه کامیاب نشو او دا روان حکومت هم دریم کال روان دی او تر اوسه پورې لګی نه چې ان اف سی ایوارډ باندې نوې راکی نن اجلاس شو وفاقی وزیر حفیظ شیخ صاحب په مشوره کې ټول صوبو مشران باغې کې شریک شو وزیر خزانه پای کې شریک شو وزرا اعلی پای کې شریک شو او بیا دا غې نه پس دا غوي سوې نه و هم دای دخل نه وره تاسو کیسه وره دا نن ټول اجلاس خلاصه وا چې اجلاس کې څه شې ودي ګلې مان ډېر شوې د هر صوبې لخوا شوې خو چاته څه خبره مخې ته را نغلا عرفان صاحب شپږ ګروپونه جوړ شو لکه ټوله خوشاله کړل دو ګروپونه چې دي دا غې مشري با سیکټری فاینانس کې د فدرل لیول د فاینانس ډیویژن مشر او هغه نه پس سلور ګروپونه جوړ شو چې کوم ځای کې سندا ګیله او کړه چا سمونګلا د تیل په مت کې د موږ تیل ټوندات موږ وباسو تاسو هغه په مت کې موږ له پیسې پوره نه راکوي نو دا هغه سب ګروپ مشر دا غوي مشر کو موږ ذکر وکړو چې قبایلی سیمه دا پارا سمونګلا پوره پیسې نه راکوي نو دا هغه مشري موږ له راکړه سټریټ ترانسفر دا پارا او بیا چې کوم هغه نه پس پیرلل ترانسفر دی یا دا نه پس چې کوم ډیویژن کو د وفاق نه صوبې ته نو دا یو مشري بلوچستان لور کړو بل پنجاب لور کړو ټول کسان خوشاله شو خو اجلاس کې خبره مخ کې لا نه ډه خپل کې چې کوم رابطه وا هغه اونښ وا صرف برای نام کې ناستل گفتو نشنید شو او کیسه ختمه شو فیم صاحب دغه د افسوس مقام دی مونږ په دغه باندې بار بار ذکر کوو سوچ کوو چې کوم آئین تاسو ته اختیار درکړی دی د هغې مطابق تاسو فیصله نه کوئ دغه کتاب دغه کانسټیټیوشن چې دی نو آیا که هغه صرف دا صفې تورول دي او آیا صرف هغې باندې تاسو عمل درآمد نه کوئ اختیار دغه دی چې کوم د این ایف سی اجلاس کیږي نیشنل فائنانس کمیشن په حوالے سره اجلاس کیږي نو چې تاسو بیا نورې سب کمیټیانې ذیلی کمیټیانې جوړوئ نو بیا دغه کمیټې څه ضرورت دی خو دغه کمیټې بیا ریزالو کړي دغه کمیټې بیا ختمه کړي چې د هغې مشري حفیظ شیخ صاحب کوي دغه کمیټې ته بیا ضرورت څه دی ولې تاسو د هغه کمیټې په میټینګز باندې دومره اخراجات کوئ چې تاسو په هغې کې فیصله قدرې نشئ کولی تاسو اوس یو موضوع ده هغه تاسو په څلورو موضوعاتو کې
تقسیم کړل او دغه لپاره هم ځان له سب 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 کمیټي جوړ کړل او دغه کمیټي اوس دغه کمیټیا نه د خپل مرضی دا چې کم وخت کې کینی او کم وخت کې نه کینی او وفاق هغه فهم سی ګڼل کیږي چې دغه ریاست دغه سلور ونستنی دی او هغه ته برابر نمائندگی په کار د هغه د وسایلو تقسیم په بنیاد باندې اوس تعالی کم حق کانسټیټیوشن آئین در کړل دی هغه کې کلیئر کټ لیکل شوی دی چې د آبادې په تناسب سره به تاسو څومره په هغه کې د هغه شیر زوی حساب وي تاسو کوم ریسورسز دی وسایل دی د هغه په تناسب سره تاسو د هغه څومره حصہ ده کم چې هغه ټایم کې زمونږ ډیسایډ شوی او کال 2009-10 کې د نیشنل فاینانس کمیشن او د مونږ ته د وار انټر په مت کې کومې پیسې براتلې 1% هغه فارمولا چاته کړی و دی وخت کې تاسو بهترین ځان سره معاشي امور ماهرین اغستري آیا که د دې هر څه باوجود تاسو دا فیصله نشي کولای دوه نیم کال بعد هم تاسو سب کمیټي جوړوي یعنی سپریم باډي چې دا سپریم کمیټي چې دا هغه ناکام شو هغه فیصله ونکړه نو چې کله هغه فیصله ونکړه نو لاندې کمیټي به څه فیصله وکړي بیا که فرض که تاسو د خیبر پختونخوا په سطح باندې یا د سند په سطح باندې یو کمیټي جوړه کړي هغه سره اختیار څه دی آیا که هغه صرف سفارشات یا تجاویز مخې ته راوړلی شي هغه تاسو ته ریکمنډیشنز درکولی شي آیا بیا به دغه کمیټي کمیټي آیا هغه به د خیبر پختونخوا په دغه تجاویزو باندې د سند کمیټي په دغه سره اتفاق کوي که په سند کې بیا دغه شانتي اجلاس کیږي آیا هغه ټوله کمیټي به دې سره اګری کیږي زمانه له خیال چې یو هم دې سره اګری شي بجای دې چې همیشه دا ویل کیږي چې کم کار نه کیږي نو هغه د پاره اکثر کمیټي نه جوړ شي او کمیټي چې جوړ شي کمیټي د پاسه بل کمیټي یې هغه منټس راځي یو میټینګز کیږي بل میټینګز کیږي په هغه کې تحفظات او اظهار کیږي یو بار حال هغه فیصله هغه معاملې چې د مغه شانتي پاتې شو هغه سره ونه کړی شي خبر راغله زمونږ د خیبر پختونخوا بیا خاص کر قبایلی سیمو چې قبایلی ضلعو سره واده شوی وه چې دا په خیبر پختونخوا کې د دې انضمام کیږي دا شاملیږي نو دې ته به هر یو حکومت خپله برخه ورکوي بیا اخره کې دا راغلو چې پنجاب هم د دې نه انکار کړی دی یا سند حکومت هم انکار کړی دی وفاق هم خپله برخه نه ورکوي او زموږ وزیر خزانه صاحب مونږه وختي ډیر کوشش وکړو مونږ په خپله باندې چې هغوی سره مونږ رابطه وکړو او هغه مونږ سره دغه ان اف سی په حق باندې د قبایلي ضلعو په حق باندې د خیبر پختونخوا حکومت موقف مونږ سره شریک کړي چې خیبر پختونخوا حکومت دا وخت کې د قبایلي ضلعو سره څه کوي ما ډیر کوشش وکړو فهیم صاحب بار بار تیمور جګړه صاحب ته ما کال وکړو فون هغوی ریسیو نه کړو بیا ما واټسایپ په ذریعه باندې هغوی ته پیغام هم ورکو چې مونږ په نیشنل فاینانس کمیشن د صوبو کې د هغې د وسایل تقسیم کار حوالې سره وفاق مونږ سره څه کوي سند ولې هغه خپل فیصلې نه ډډه کوي په شاشوي دی ولې پیسې نه ورکوي مونږ چې تاسو مونږ سره خبرې وکړي او مونږ ته دا ټول خبرې په ډاګه کوي تیمور جګړه صاحب سره د خدای خو کې هغه نه فون ریسیو کوي مونږ ته جواب راکو ښه خبره وه چې د صوبایي حکومت موقف دلته وړاندې شوی وی او هغه د خلکو هم اورېدلی وی چې صوبایي حکومت په دې اخله باندې څه ګامونه کوي د صوبې د بهترۍ لپاره څه کوي د صوبې وسایل حوالې سره او بیا په وفاق باندې چې زمونږ کومه پیسې پاتې دي هغه مونږ له ولې نه راکوي او که راکوي نو کله به راکوي قبایلی ضلعو حوالے سره کوم اے آئی پی دا د دوی لس کلنه منصوبه ده هغه په خپل باندې اوسه پورې څومره کار شوی دی څومره پیسې جاری شوی دی خو افسوس چې ته مو جګړه سه مونږ ته وخ را نه کو څنګه به وخ را کړ بار ما ګیلر را دي چې دغه ځکه کوم تاسو حکومت ته اخو هم تاسو حکومت ته اخر تاسو ولې د وخت کې مونږ فهم سه به کنټرول سینه کریټ کو مونږ په تنازعه هغه هم لک کوشش کړي لږه کنه چې مخه تاسو را نشي د دغه خبرې مقصد دغه و چې یاره مونږ سره تنازع نه غواړو مونږ غواړو چې حکومت موقف مخه ته راشي خو هغه مخه ته را نغې یقینا جګړه سه په ډیر زیات مصروف وي سنت انتخابات او حوالی سره نن هلی ګول ډیر زیات وي پروپوزر او سیکنډر هم هغه د امیدوار حوالی سره دي او مصروفیت زیات دي بیا فهم سه چې دوا محکمې وي او بیا دوا نه درې شي نو خامخا مصروفیت زیات شو بیا وخت نوی بہرحال خو جګړه صاحب خبرې هم کړې دي موږ سره خو خبرې ونه کړې خو هغه چې خپل کمی خبرې کړې زم چې هغه واورو و چې موږ د سیو فارمولا فهیم صاحب ته کو او هغه 2010 نه چې کوم دی خو ان اف سی نه د شوین په کار چې دا وشي چاته وي کله خبره ونه کړه دا چاته وي چې وشي سره لکه ګډه وړه خبره وکړه چې جی دا قبایلی سیما صرف زمونږ نه و دې کې خو دا وفاق زمواری وا او وفاق کم صرف وفاقی حکومت نه ټول صوبې دي او د ټول زمواری وا چې دغه د مین سټریمینګ د پاره د قبایلی سیمه ای کې خپل کردار ادا کی او بیا کالو کې چا سونکل اوس دیو کی پتہ نه ولې د سې کلو خبره جګړه سه اونکړه چې کومه خبره دنه او شوې
کم چې ذریعہ نه خبر روته چې سند حکومت انکار وکړه چې زولې فاټا د پاره یا قبایلی سیمه د پاره خپل حق ورکم زب خپل پیسې ځان سره ساتم او تاسو به مالا زما د اویل په مت کې ریالټی هم زیاتوي اب مونږ لا راکاوي اخر ولې خیبر پختونخوا حکومت دونیم کالو کې هم ځانې ما چې خپل پاټه خلاف ته لاړ شي خود صوبو صوبو سره رابطي وی د خیبر پختونخوا با د سند بیوروکراسي سره اخوا چې کم د سند مشران ناشتي و چې دغه چې کم پولیټیکل مشران دي دا بیوروکراسي ای رضا کوي ای سره خبره کوي مشرف رسول سیان صاحب د دې موارده چې هغه التا نور صوبو سره خبره وکړي چې د ان اف سی کې د نه چې کم زمونږه شیر دی هغه به څنګه مونږه پروټیکټ کوو مونږ نه بدا یو پرسنټ چې کم ډیویزیبل پول نه دي او مونږ نه لاړ شي نو بیا مونږ ته څومره فائده کیږي دا غینا څنګه به مونږه پنجاب رضا کوو بلوچستان رضا کوو چې کوم معلومات دي نو وارانټر یا سدي موږ د کوم برخه ملو شوې د نیغین د با پزې باندې پاتې شي دا نه ډیسټرب کیږي خو تاسو چې دنه خبرې نه دي شوې دنه خبرې بالکل شوې دي صوبای حکومت یا د تغییر زمونږ وزیر خزانه سه او صحت سه هلته ډېره زیاته جګړه کړې ده تاسو ته علم نشته دی ما معلومات اخیستې دي خندا خبر نه ده نه نه زه سیریس خبر کوم دا خندا خبر نه ده جګړه سه دا هم ویلې دي چې منګه په کم روپو باندې یو یونټ تیارو بجلی په 2 روپو باندې یا په 3 روپو باندې زمونږ په دې باندې خرچه راځي دا تاسو مونږ باندې 45 روپې یا په 20 روپې یونټ خرڅوي نو دا تاسو مهرباني وکړئ چې دا مونږ ته په 2 یا 3 روپې کوي دا خبره هغه بالکل کړې ده هغه دا خبره هم کړې ده چې د ایجین قاضي فارمولې تحت د 1992 نه یا 13 ویش 30 کالو نه یا 15 کالو نه د خیبر پختونخوا په وفاق باندې څومره پیسې دي 1500 ارب روپې دي هغه تاسو مونږ ته هغه شانتي ټولي راکې خوش وګنه دا ټولي خبرې شوي اوس یو خبره پاتې ده یو خبره پاتې ده کانفرنس وکړه چې مونږ 500 روپې راوړو او راوړي دا ګور دا ټول خبرې هلته ډیسکس شوې دي چې نه دا چې غنی حکومت هلته تل دی ولته بالکل خاموش پاتې شوې ده اوس طریقې کار لګ بدل دي تیر وختونو کې پرویز خټک سه بعد مسلم لیگ نون حکومت خلاف لاړو د پارلیمنت مخې ته احتجاج وکړو دلته د مسلم لیگ نون په اپوزیشن کې او په وفاق یا په حکومت کې او هغه هلته غیر پر سړکونو باندې ولاړو ټول اپوزیشن لاړل اسلام آباد کې احتجاج وکړو او یو فارمولا تېش ولا چې کوم پیسې هغه ټیم کې پرویز خټک سه براوړل نو هغه طریقه بدل و اوس حکومت دلته هم د تحریک انصاف دی هلته هم تحریک انصاف حکومت دی اوس طریقہ بدل ده سخت خبرې فهم صاحب لکه تیر وختونو کې په پورس خټک صاحب دا خبرې په سړکونو باندې کولې د وفاق خلاف خو اوس د دین هم دا غین هم سخت خبرې جګړه سه په میټینګ کې دنن نه کوي اوس سالتا کیمرا نه لګي دلی هلته میډیا والا نشته نو تاسو ته پته لګي تاسو اوس صبح حکومت باندې تنقید کوي یا تاسو اوس حکومت وایي چې دوی هلته د صبح د حق ته پاره او د لپاره خبر نه درکړي سین حکومت نور کوي فاټا تا پاغي باندې بزیات فوکس وي او مونږ سره وړو د صبح د پاره د وفاق نه خپل حق د پاره مونږ سمره جګړه کړې ده هغه تاسو چې کوم نه ته مور جګړه سه خبرې اترې ونه دا غینه تاسو واضح ثبوت ملاویږي چې جګړه سب څومره سیریس وي ولا شانته مخ تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو او یو غټ خبر نن مخه تراغه چې سابق وفاقي وزیر اطلاعات پرویز رشید صاحب داغوی کاغذات د سنت انتخاباتو د پاره مسترد شو او اغوی کاغذات ځکه مسترد شو چې اغوی دا پنجاب هاوس چې کوم بیلونه دي هغه نه دي جمع کړي نه د هند دي یو سنت الیکشن کې هغه کې ایم پی اے د پاره 50 کروڑ روپے قیمت لګي دا هغه تپوس چاونه که خو 15000 روپے اغوی نه دي ور کړي 5000 روپو لو جنا دا اغوی ممبرشپ چې کوم دی یا اغوی چې کوم کینډیډیټشپ ته هغه مسترد شو اغوی به اوس انتخاباتو کې حصہ نه اخلي اخر وجہ سوا هم دا اغوی نه وره تاسو اوردل صفا مثال هغه زه ما چې یو انجینرینګ طریقې سره یو خاص طریقې سره دی وخت کې هغه خلق د ایوان نه بار پړې کیږي لګیا دي کم چې تنقید کوي عرفان صاحب 5000 روپے سره نه چې ور کړې وي خو ما ور کول او سره نو لاس بر کړو چې نمونږ نه ناخلو بس ته نه ده هنده خي ملک فیم شپ دې باندې بیا ریسایکل شو کنه سوق په 5000 روپو باندې نه اهل کیږي او سوق د شپږو عرب روپو داوی تحقیقات دا غینه مستثنا ګرځول کیږي دا خلاف تحقیقات نه کیږي زر پیزو ذکر نه کوم از صرف اماونت ذکر کوم او سوک د 3 کروڑ روپو گاډه و 30 لاکھ روپے 30 لاکھ روپے اخلی
اوس مخوی چې رقم نظام کم دی کې روان دی قانون چرته دی ادارې چرته دی خلق سکی لګیا دی او نو څنګه بتاسو بیا وای چې را په سیستم باندې با په نظام باندې با د خلق ګوتې نه اوچتای هغه به تنقید نه کوي دغه فیصله ته باجا کاغذونه مسترد شي وی ټیک دی او جنونی شورا لا هغه نه د هندو 5000 روپے او هغه چې ما ورکولې خو مانه و نه غستی بل طرف چې بیا کله د نورې خبرې راځي بہرحال آو اگیتا ورکلشی پر اگیتا محلت ورکلشی نور خلق تو ہم دسی ورکلشی چرچا کاغذوں کی سلم بے فرق ہو آو بہرحال ہم سے بغا ویلو عمران خان سے ویلو گنا چورا دو پاکستان بنی یو پاکستان بھی خبر ہو آو سینٹ گہما گہمی دا اپوزیشن جو موضوع خپل سٹریٹجی تیار ہے دا پی ڈی ایم دا سٹیئرنگ کمیٹی میٹنگ را وخت لے شوی اسلام آباد کے سب فیصلہ بکی گی ٹکٹونو نشستونو باندھنے با اتفاق راضی کن راضی تحریک انصاف کے دنن ادا وقت کے ہم یو غیر یقینو سر اتحال دے چاہتا پتہ ہم نشتا چاہتا چی ٹکٹونو ورکلے شوی دی آوئی چیز امیدوار موشاتا دا پتہ ہم نشتا چی سبال بددی سوک امیدواری خو پنځشتم فروری تاریخ ټاکلې شوې ده چې په دې کې به خلک امیدواران به کاغذونه واپس اخلي او هغه صورت کې به بیا موږ ته صورتحال واضح شي نو هغه وخت پورې تحریک انصاف هم زمانه دی خیال چې داسې څه فیصله وکړي خو افغان صاحب یو غټ خبر راغلی پنجاب نه سلور سنټران منتخب شو مقابله مو نشوه او تحریک انصاف ټیکنوکریټ نشست لپاره چې کم دا غوي امیدوار او عطا الله خان صاحب هغه کاغذونه واپس واغشتل نو د پی ٹی آئی نه علی ظفر صاحب او د نون لیگ نه اعظم نصیر صاحب وګټله دو ټیکنوکریټ راغلل او ډاکټر زرکا د پی ٹی آئی نه او سادیا عباس د پی ایم ایل این نه منتخب شو سادیا عباسی نو سلو سنټران لاړ ای تری مبارک شي د وخت نه مخکې هغه وګټله خو خو فارمولا خیبر پختونخوا کے ہم واضح دا اور کلیئر صورت حال اگر شانتی جی کم پنجاب کے دے کہ خیبر پختونخوا کے ہم دے خدلتا لکی گی نا بلاول سے منگ با سرپرائز ورک حکومت تھا اسلام آباد میں سرپرائز ورک بلاول سے سویر ہی تھی اگر اسلام آباد نے بوار کی گئی عرفان صاحب اور سرپرائز بھائی نو حفیظ شیخ صاحب آلریڈی رنگ لگ رنگ زڑا مو خوب بے نہیں کرے زاری خبر ادا میرا ٹینشن کیا ہوتا ہے ایس سی ایوارڈ حوالے سرا وہ بل خطا ٹینشن مہم ورت ہوئی چاخر کم الارا را پیدا کی چا سیٹ اغویتا ملاوشی او ذکر کراچے کے پاکستان تحریک انصاف سیٹ بیل لگا اغوی ان گٹ سانگڑ نم اغوی الیکشن بیل پشین نم اگوئی الیکشن بیل اور سواٹ اور استر کے نوخار اور کورم تدی پتہ بولے گی چیخوا صورت حال سے دے خو یرا شتہ دے داری چیو پارلیمانی سیاست دے یو داری چی کم عوامی سیاست منگا کو یا سیاست دانا دا خلق باہر کم سیاست کئی پبلک اوپینین موڑ کولو دا پارا یا دا عوام رائے یو طرف تا یا اگوی پہ یو ڈائریکشن باندے اخست کولو دا پارا پاکستان تحریک انصاف یو خود سوچ کلو اگر سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہو چکا کہ اگلی کامیابی تر لا سکلا خوچ کم لو بکم زی کی کھی گی یعنی وہ پارلیمان کی کمی کسی را روانی دی دہاغ لمبے تحریک انصاف ڈر خلق ناخبر دی اگر شانتی سیاسی پختگی یا سیاسی تجربہ نشتہ باوجود دے چې دومره عددی اکثریت حاصل دے خو پاغی کہ ہم تحریک انصاف سرا دومره یا ردا چاہی اس دغ خپل ایم این ایز او ایم پی ایز کنٹرول کو لو چل نہ ورزی دا بسنگ منگا کنٹرول کو بہرحال بوجو خلی کو لوشی دی سوک اسلام آباد کی ناستی سمایت لات داری چې خیبر پختونخوا کې هم سه خلکو وزارې الوتل شروع کړی دی شپګرزې دي تیرې بشي ستونه شوی دی لیس چراشي بیا با اینه پس خبره کی که بهر حال خو صورتحال واضحه کیږي انتظار د سپریم کورټ فیصله تا کې دي چې هغه څنګه راضی خدای غنه مخ کې فهم سپتا اوس نو چې کم خلک چا په نظر کې اغستو هغه سره رابطه شوی دی اوس بر ډوډۍ غانی هم کیږي اس بخل کو تو وقتوں ہوم ورک لکھے گی اوبد سرنا تیری دی اور کہ بدے وقت کے بیا اعلان کئی سوک اعلان کئی رتلون کی وقت چی پنزش پگ میں آشتی ہوا تم یا آشتے بعد بجتا اس تو دادا کرونا وہ کم امیدوار یا داغ ایم پی ایس چھ دے یا داغ ووٹر چھ دے اگر اس وقت انتظار نہ کہ اس نقد ہوتا پتہ مپروت دے اور دن پروگرام اجازت رکھے اللہ پامان